اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د میډیا د ملګرو شکریا ادا کوم په 22 تاریخ باندې په پېښور کې د سرکاري ملازمینو یو عظیم شان احتجاج وشو او هغه په دې سلسله کې چې مرکزی حکومت یو نوټیفیکیشن کړی پای کې زموږ په پنشن باندې کټ لګول او زمونږ د خیبر پښتونخوا حکومت چې هغه د مرکز د حکومت یو خبره هم نه مني خو ماشاءالله لکه د پنشن چې کوم کټوتي و نو دی فوري طور ومنو ده نو په سلسله کې د خیبر پښتونخوا سرکاري ملازمینو هغې احتجاج وکړو په سبا بیا دوباره بیا درنه لهذا پای کې بدترین شلنګ هم وشو زمونږ چې کوم مشران هغه پکې ګرفتاري هم ورکړي ملګري چې دي هغه ډېر زیات بیماران هم شو اسپتالونو ته پکې هم لاړه خو برحال هغه زمونږ یو تحریک دی او هغه روان دی دا د یوې ورځې تحریک نه دی دا زمونږ یو سلسله چې روانه وي نن د تنظیمي اساتذه دیر بالا دلته په واړی کې زمونږ د انتظامي اجلاس وشو پای کې موږ فیصله وکړه چې څنګه مشرانو فیصله کړله د 10 تاریخ د 10 فروری په اسلام آباد کې د احتجاج کولو نو انشاءالله په دې ورځ به بھرپور انداز کې موږ دیر بالا نه په کافي تعداد کې اساتذه کرام او ورسره چې کوم سرکاري ملازمین دي دا به موږ په دې کې په بھرپور انداز کې شریک کوو او دا اجلاس دغه چې کوم احتجاج دی انشاءالله دا به کامیابه وو دغې وجه دا ده چې پنشن چې دی دا زموږ د بوډاپې اسره ده زموږ خو دا خیال و چې چېرته به د یو بچي واده وشي نو لهذا دغې نه اوس سرکاري ملازم ووت زموږ مخکې احتجاج کې په 22 احتجاج کې چې زموږ په آواز باندې دیر بالا څومره هم سرکاري ملازمین خصوصا اساتذه کرام زموږ منسټریل سټاف کلرکان ډونه هغې په دې کې شرکت کړی دی نو زه هغې د زړه د کومې نه شکریا ادا کوم او په روانه کې هم زه دا هیله لرم انشاءالله چې په اسلام آباد کې به انشاءالله د سرونو په زرونو سرونه چې دي انشاءالله اساتذه کرام او ورسره سرکاري ملازمین دا به موږ دغې احتجاج کې شریک کوو او د خپلو مشرانو لاس وخپې به جوړېږو صدر صاحب دا احتجاج خو د اګېګه د سوري لاندې دی آل ګورنمنټ امپلایز ګرینډ الاینس دغه یو تنظیم دی چې څنګه موږ اورو د سرکاري ملازمینو نو دلته خو ستاسو اجلاس وشو د تنظیم اساتذه د سوري لاندې نو ستاسو څه داسې څه معلومات شته دی چې د نورو محکمو ملازمین هم تاسو څه درسره دي او دوی به په دې احتجاج کې شامل وي که نه څنګه د دې په هکله باندې لږ تفصیلات ووایي څنګه چې په مرکز لیول باندې صوبې لیول باندې اګېګه تنظیم شته او پای کې دا ټول تنظیمونه چې دي دا راغونډي نن سبا اګېګه چې نو هغه د مختلفو تنظیمونو یو ګلدسته ده نو دغه شان په دیر بالا کې هم الحمدلله د اګېګه زموږ خپل چیرمین دلته سیټ اپ چې څومره دی دا موجود دی مخکینی احتجاج هم د اګېګه د سوري لاندې کړی دی او انشاءالله په دیر بالا کې چې څومره هم سرکاري ملازمین دي هغه انشاءالله زموږ په آواز به لبیک وي د خیر سره او انشاءالله د 10 فروری کوم احتجاج پروګرام چې دی په دې کې به بھرپور انداز کې شرکت کوي او موږ کوشش هم کوو په دې منځ کې چې موږ د مختلفو ملازمینو سره هغې سره ملاقاتونه هم وکړو کیدای شي په دې منځ کې د دیر بالا د اګېګه اجلاس هم وشي او د 10 فروری لپاره چې څنګه موږ پلانینګ وکړو تنظیم اساتذه انشاءالله دا نور چې کوم زموږ سرکاري رونه دي ملازمین دي هغه موږ انشاءالله په دې کې ځان سره شامل کړو